بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. فصل في الكفارة وما يسقطها. فصل په بیان د کفاره کې او هغه شیزونو باره کې چې ساقطیږي دغه کفاره پس د وجوب نه، یعنی په یو کس باندې واجب شوی وي کفاره، بیا داسې وختونه راځي چې په هغه باندې دغه کفاره چې دا ساقط شي او صرف قضا پې راشي. ګورئ مصنف دلته به اوس په ابتدا کې دغه بیان کې چې تسقط الکفارة بطروب حیض او نفاس او مرض مبیح للفطر في يومه ولا تسقط عمن سوفر به كرها بعد لزومها عليه في ظاهر الرواية. دلته نه مصنف دغه مسله مونږ او تاسې ته بیانوي چې ساقطیږي کفاره د هغه کس نه چې د هغه ته پیش شي حیض او نفاس یا داسې مرض چې هغه دپاره جایز وي روجه خوړل. وی په داسې ورځ باندې پیښ شي چې دی مخکې نه دغه روجه ماته کړې وه، مخکې نه یې روجه ماته کړې وه او بیا پې دغه حیض نفاس رالو یا داسې بیمار شو چې په دې ورځ باندې چې دې دپاره جایز وو روجه ماتول، نو دې کس نه چې دی دې زنانه نه دا کفاره چې دا ساقط شو او د هغه کس نه ساقطیږي چې هغه ته په زوره باندې، یعنی روجه یې ماته کړې وه په زوره باندې چا په سفر بوتلو یا خپله لاړو روجه یې مخکې نه ماته کړې وه، نو دده چې دی دا کفاره نه ساقطیږي، دغه کس چې دی دغه به قضا م روړي او کفاره به م ورکوي. نو فرمایي تسقط الکفارة ساقطیږي کفاره بطروب حیض په پیش کېدلو د حیض او نفاس یا نفاس او مرض یا مرض مبیح چې روا کوونکی وي للفطر د پاره د خوړلو د روجې فی یومه په دې ورځ باندې، یعنی په کم ورځ چې دی روجه خوړلې وه په اکه ورځ باندې په دې زنانه باندې حیض او نفاس رالو یا دغسې بیماري راغله چې هغه دپاره جایز وو دغه روجه ماتول، نو دې نه بیا کفاره ساقطیږي او قضا خو به روړي. او ولا تسقط عمن سوفر نه ساقطیږي د هغه چا نه چې سفر وکړي، یعنی سفر وکړی شي به په د کس باندې کرهن په زوره، بس چا په زوره باندې بوتلو د مخکې نه روجه ماته کړې وه، اوس سفر کې خو جایز وي چې ته روجه وخورې، نو د دپاره اوس جایز نه دی، یعنی روجه خو دې خوړلې ده اوس کفاره دې نه ساقطیږي، دا به قضا به م نیسي او کفاره به م ورکوي چې اگر که د مخکې نه مات کړی او په زوره چا بوتلو. او بعد لزومها یا پس ته واضح و، یعنی په دې باندې واجبېدو نه بعد هم، یعنی که په اختیار سره دا لاړو، که دا سفر د په زوره و یا په خپله لاړو مخکې نه مات کړی و، په ظاهر روایت سره په دې نه ساقطیږي دغه کفاره، دغه به کفاره ادا کوي. اوس مخکې به مصنف اوس دغه بیاني، اوس خو دا مسله بیان کا چې چا نه ساقطیږي، نو درې کسان یې وختل، حیض نفاس او مرض مبیح، او د هغه نه ساقطیږي چې هغه مخکې مات کړي وي او بیا سفر په زوره څوک بوځي یا خپله سفر وکړي خو مخکې نه مات کړي وي، نو په دې باندې دا کفاره نه ده ساقطه. اوس فرمایي چې والکفارة او کفاره څه شی ده؟ کفاره به څه شی ورکوي؟ تحریر رقبه، آزادول د یو رقبې دی، یعنی د یو غاړې دی، غلام به آزادې، ولو کانت اگر که دغه غلام غیر مؤمنة مؤمن نوي، بس پتا باندې رقبه ده، غاړه به تا آزادې. فإن عجز عنه که عاجز وي د دینه، نن سبا خدا نشته، نو بیا به څه شی کې صام شهرین متتابعین، څه شی متتابعین پرله پسې صام روجه به نیسي شهرین دو میاشتې متتابعین پرله پسې روجې نیول دي چې لیسه نوي فیهما په دې دواړو میاشتو کې یوم عید اختر ورځ ولا ایام التشریق نه ایام تشریق، دغه ورځو نه علاوه، یعنی مطلب دا دی چې یو کس دغه کفاره نیوله شپېته روجې نیولې
په دې کې باید داسې ورځې را نشي چې دغه روجې سټاپ شي، یعنی داسې ورځ پکې را نشي چې روجه نیول پکې جایز نه وي، لکه اختر یا ایام تشریق. که دا نارینه و یعنی سړی و نو هغوی دپاره که دغه ورځې رالې نو بیا د سره کېږي، یعنی شپې 10 روجې نیولي وو په منځ کې اختر رالو نو دا به عذر نه شمارل کېږي، نو اختر په ورځ خو روجه کېږي نه. نو چې بیا به شروع کوي نو بیا د 11 نه به نه شروع کوي، بیا د اول دویم بیا به شروع کوي. اوس که زنانه وه، زنانه به څه شی کوي؟ نو زنانه دپاره دا حکم دی، یعنی په هغه باندې حیض رالو دغه معذور ده. او که په حیض دوران یعنی نن حیض ختم شو سبا یې روجه ونه نیوله، یو ورځ هم داسې تیر کړه نو بیا هم د بیا دا شمیر چې دی بیا د اول نه به شروع کوي. نو زنانه چې دی په حیض محوري بیمار پې راشي نو دغه به معذور شمارل کیږي. اوس دا 2 آپشنه شو، اول خو به غلام آزادوي، دویم به 2 میاشتې روجې نیسي، او بیا دریم آپشن فإن لم یستطع الصوم، که طاقت نه لرلو د روجې. اوس طاقت څوک نه لري، یعنی مرضو، داسې مرضو چې بیخي سمیدو نه، ډاکټر ویلو داړو سمیږي نه، بس دا بیمار داسې بیمارو، نو یا داسې شیخ فانی او بوډاو چې هغه واپس خو ځوانیږي نه، ډېر کمزوری دی، نو هغه به څه شی کوي؟ ګورئ کم کس به دا دریم آپشن کوي چې بیمار وي، دایمي بیمار یا شیخ فانی، مطلب هغه چې بس بوډا چې ډېر عمر والی هغه اړو نیولې، نو هغه به څه شی کوي؟ بیا اطعم 60 مسکینا، هغه به طعام ورکوي 80 مسکینانو ته، 80 مسکینانو ته به طعام ورکوي. یغدیهم، غرمې ډوډۍ دې ورکړي، ویعشیهم، او ماښام ډوډۍ دې ورکړي. نو غرمه یا ماښام، نو غداءن و عشاءن، په غرمه کې وعشاءن او په ماښام کې. نو څنګه ډوډۍ به ورکوي؟ مشبعین، په ماړه ګېډه ډوډۍ به ورکوي. همدارنګې یا او غداءین، یعنی یا دې 2 غرمې ډوډۍ ورکړي، یعنی 2 ورځې دې ورکړي غرمې ډوډۍ، او عشاءین، یا دې همدارنګې 2 ماښامه روټۍ ورکړي، یعنی 2 شپې دې ورکړي، نو بیا هم صحیح کېږي 80 مسکینانو ته، نو 2 ټایمه به ورکړي. همدارنګې او عشاءن، همدارنګې یا دې 1 ماښام ډوډۍ ورکړي، همدارنګې چې ماښام یې ورکړه وسحورن، یو پیشنمې روټۍ دې ورکړي، یعنی ماښام بیا هم سمیږي، یعنی مطلب 2 ټایمه 80 مسکینانو ته به روټۍ ورکول کېږي. او ورسره دا هم کولی شي چې او یعطي کل فقیرا، یا دې ورکړي هر یو فقیر ته نصف صاع من بر، یعنی نصف صاع، نیم پیمانه من بر د غنمونه ورکي، دا هم صحیح کېږي. او دقیقه، یا اوړه د غنمونه ورکي، او همدارنګې او سویقه، یا د غنمو ستوان ورکي، او صاع تمرن، یا یو پیمانه د کجور ورکي، دغه ټول کولی شي. او شعیری، او یا د یو پیمانه د اوربشي ورکي. او قیمته، یا د خوراک دا شیز دی د دې قیمت د مسکین ته ورکړی شي. نو دغه ټول چې دی د بیا غاړه خلاصیږي. ګورې مونږ ته 100 آپشن یې راکا. اول چې دی رقبه به آزادوي. اوس خو دنه عاجز دی نو بیا 2 میاشتې روجې به نیسي. که 2 میاشتې روجې نشوی نیول، ډېر بوډاو او یا ډېر بیمارو نشوی نیولې، 80 مسکینانو ته به روټۍ ورکوي. نو دغه بیا ډیټیل شو چې 2 ټایمه به ورکوي، 2 غرمه دی ورکي 2 ورځې، 2 ماسخوتنه دی ورکي 2 ورځې، یعنی سحر غرمه دی ورکي، یا دی یو ماښام ورکي، یو دی پیشنمې کې ورکي، یا دی هر یو فقیر ته نیم پیمانه د غنمو ورکي، یا دی اوړه د غنمو ورکي، یا د غنمو ستوان ورکي، یا دی یو پیمانه د کجور ورکي، یا دی یو پیمانه د اوربشي ورکي، یا دی د دې قیمت ورکړی شي. نو دغه ټولو باندې د غاړه خلاصیږي. اوس فرمایي وکفت کفاره واحده، وکفت کافی کیږي، کفایت کوي، کفاره
کفاره واحده یو عن جماع و اکل متعدد یعنی هغه جما او هغه خوراک چې دی روټه یعنی روجي خوړلې وي خو دغه متعدد وي یعنی ډیر روجي خوړلې دي ډیر ځلې دی جما کړی دا فی ایام یعنی په ورځ کې خو لم یتخلله چې ورکړی نه وي هغه ورکړی نه وي څه شی نه ورکړي تکفیرو یعنی دا هغه فدیه نه دا ورکړي ولو من رمضانین على الصحیح اگر که د یو رمضان یعنی دو رمضان یعنی رمضانین د دو رمضان المبارک ولی نه وي ویمه که یو چې دی هغه کفایت کوي ګورې دلته نه دا مسله بیانې یعنی مثلا دا وی که یو کس ډېرې روجې وخوړې او یا په ډېرې روجې کې دی جما وکړه په دې سره یې روجه ماته که اگر که دا دو رمضان ولی نه وي د ډېر ځلې کړي دي خو د فدیه دی نه ده ادا کړې نو که دې دپاره دی یو ځل یعنی شپېته روجې ونیولې د ده غاړه خلاصیږي اگر که دا دو رمضان ولی نه وي نو د وی غاړه خلاصیږي او بیا مخکې فرمایي فإن تخلل التکفیر لا تکفی کفاره فإن تخلل اگر که ورکړل التکفیر یعنی کفاره ورکړه نو لا تکفی کفاره نو نه کافي کیږي کفاره واحده یو فی ظاهر الروایت په ظاهر روایت کې یعنی مطلب که یو کس یو ځل کفاره ورکړې وه یعنی یو روجه خوړلې وه نو کفاره یې ادا کړه اوس بیا وخوړه نو دغه چې دی هغه دپاره نه کافي کیږي نو دا چې دی دا به بیا دی دپاره بله کفاره ورکوي ګوره په دې کې وقفت کفاره د دلته نه دا صورت د مسلې دا دی چې یو کس جما او خوراک کولو نه بعد کفاره ادا کړه بیا دویم ځلې جما وکړي یا خوراک نو کفاره به بیا ورکوي ځکه اول ځل کفاره ادا کړه اوس بل جرم وکړو کړه اوس به د بیا ادا کوي دویم صورت اوس که یو کس یعنی هغه ډېرې روجې خوړلې یا یې پکې جما کړې یا یې خوراک اوس په دې باندې څومره کفارې ادا کول دي اگر که دا ډېرې روجې خوړل یعنی د دو رمضان وي یا د ډېر رمضان ولی نه وي نو په دې باندې صرف آخره کې یو کفاره ادا کول دي نو دغه ورته کافي کیږي ولی مطلب په دې باندې ډېر زیات دي نو یو کفاره دی ادا کړي نو دې دپاره دغه کافي کیږي خو داسې کول بیا سخت ګناه هم ده ګوره چې یو کس ټول عمر روجې ونیسي د رمضان المبارک یو روجې ته نشي رسیدی